Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. نن زموږ چې کوم ټاپک دی هغه د پراپرټیز اف کنجوګیټ اینڈ ماډولس. نن موږ په دې لیکچر کې چې کوم پراپرټیز دي د کنجوګیټ او ماډولس په شریکه باندې نو هغه باندې موږ په دې لیکچر کې سټډي کوو. نو راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم د پراپرټیز اف کنجوګیټ اینڈ ماډولس. زموږ چې کوم پلاني پراپرټی ده هغه دا ده z modulus is equal to minus z modulus is equal to z conjugate modulus is equal to minus z conjugate modulus. نو دا زموږ سره ټول برابر وي. نو راځو دا چیک کو آیا دا برابر دی که نه دی برابر. نو راځو پروف طرف ته چې دا معلوم کو آیا دا برابر دی که نه دی برابر. نو ما سره چې کوم z دی هغه ما هغې سره a پلس b ایوټا، یعنې دا ما په جنرل فارم کې هغې سره، یعنې دا کوم z کمپلیکس نمبر دی دا ما په جنرل فارم کې هغه سره a پلس b ایوټا. نو دلته چې کوم پلانې دی هغه دی z ماډولس، دا زموږ سره دی زیډ ماډولس. موږ اول دا معلومو دا زموږ سره د څه برابر دی. نو دا برابر دی سکویر روټ a سکویر پلس b سکویر، یعنې دا کوم زیډ ماډولس دی دا زموږ سره برابر دی سکویر روټ a سکویر پلس b سکویر. نو اوس راځو چې کوم دویم نمبر دی ماینس زیډ ماډولس، دا د څه برابر دی ماینس زیډ ماډولس. دا برابر دی ماینس a پلس b ایوټا انټو هول ماډولس. یعنې موږ اول دا ماینس د a پلس b ایوټا سره ملټیپلای کړو نو زموږ سره به راشي ماینس a ماینس b ایوټا هول ماډولس. سو اوس موږ ماډولس والو د ماینس زیډ، نو زموږ سره به راشي سکویر روټ ماینس a هول سکویر پلس ماینس b هول سکویر. دا کوم چې ماینس دی په دې باندې زموږ سره هم سکویر دی او په دې باندې زموږ سره هم سکویر دی. نو زموږ سره به راشي ماینس زیډ ماډولس از اکول ټو a سکویر پلس b سکویر. نو دا زموږ سره راغو ماینس زیډ ماډولس آنسر دی. نو دا زموږ سره پوینټ شو زیډ ماډولس او ماینس زیډ ماډولس دا یو بل برابر دي. اوس مخکې راځو چې کوم دی زیډ کنجوګیټ ماډولس دا فایند کوو آیا دا برابر دی او که نه دی برابر. زما سره دی زیډ کنجوګیټ ماډولس. موږ به اول د زیډ چې کوم کنجوګیټ دی هغه به والو. نو زموږ سره دی a پلس b ایوټا هول کنجوګیټ او ماډولس. نو دا موږ سره دی نو مخکې به راشو زیډ کنجوګیټ ماډولس، موږ سره به راشي a ماینس b ایوټا هول ماډولس. چې کوم کنجوګیټ هغه طریقه دا وه چې کوم د امیجنري ساین دی هغه به زموږ سره چینج کېږي. دلته زموږ سره وګورو نو دلته زموږ سره د امیجنري نمبر چې کوم ساین دی هغه چینج شو. اوس راځو مخکې چې کوم ماډولس دی هغه فایند کړو د زیډ کنجوګیټ ماډولس. نو موږ سره د زیډ کنجوګیټ ماډولس از اکول ټو سکویر روټ a سکویر پلس ماینس b هول سکویر. نو کوم ماینس د موږ سره په دې باندې سکویر شته دی او که کله موږ د ماینس سکویر والو نو هغه زموږ سره همیشه لپاره پلس راکوي. نو دا د a سکویر پلس ماینس b سکویر هول سکویر روټ. نو زموږ سره به راشي زیډ کنجوګیټ ماډولس هغه به زموږ سره راشي a سکویر پلس b سکویر، یعنې چې کوم ماینس دی هغه پلس ته کنورټ شو. نو دا که موږ وګورو نو دا زموږ سره برابر دی د زیډ ماډولس ماینس زیډ ماډولس اور زیډ کنجوګیټ ماډولس. دا درې واړه زموږ سره برابر شو. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته چې معلوم کړو دا ماینس زیډ کنجوګیټ ماډولس آیا دا زموږ سره برابر دی او که نه. نو اوس د څلورم نمبر چې کوم دی هغه دی ماینس زیډ کنجوګیټ ماډولس. نو موږ به اول د دې کوم کنجوګیټ دی هغه به والو او بیا به موږ ورسره ماینس ملټیپلای کړو او بیا د هغې نه بعد به د هغې نمبر چې کوم زموږ سره راشي د هغې به موږ ماډولس والو. نو زموږ سره به د دې کوم ماینس زیډ کنجوګیټ ماډولس آنسر راشي. نو موږ اول چې کوم دی هغه ولیکلو ماینس انټو a پلس b ایوټا کنجوګیټ هول ماډولس. نو اوس د ماینس زیډ کنجوګیټ ماډولس زموږ سره برابر شو ماینس انټو a ماینس b ایوټا. زموږ سره د کوم امیجنري نمبر دی د هغې ساین چینج شو، یعنې موږ کنجوګیټ واخیستلو. نو هول ماډولس زموږ سره بیا ماینس زیډ کنجوګیټ ماډولس برابر شي ماینس a پلس b ایوټا هول ماډولس. دا کوم ماینس دی دا زموږ سره ملټیپلای شو. نو موږ وګورو نو د دې ساین چینج شو، د دې ساین هم چینج شو، یعنې زموږ سره چې هلته a پلس و نو دلته زموږ سره ماینس شو، هلته b زموږ سره ماینس و نو دلته زموږ سره پلس شو. نو زموږ سره به راشي ماینس زیډ کنجوګیټ ماډولس از اکول ټو ماینس a هول سکویر پلس b هول سکویر هول سکویر روټ. نو زموږ سره مخکې راشي ماینس زیډ کنجوګیټ ماډولس از اکول ټو سکویر روټ a سکویر پلس b سکویر. نو که موږ وګورو زموږ سره اول زیډ ماډولس و بیا ماینس زیډ ماډولس و بیا زموږ سره زیډ کنجوګیټ ماډولس و بیا زموږ سره ماینس زیډ کنجوګیټ ماډولس و.
نو که موږ ور د ټول چې کوم آنسر هغه زموږ سره سیم راو نو موږ لیکلی شو چې z modulus is equal to minus z modulus is equal to minus z conjugate modulus is equal to z conjugate modulus دا زموږ سره برابر دي. نو که موږ وګورو دا پراپرټي زموږ سره پروف شو. نو اوس راځو کومه نیکسټ پراپرټي ده هغه دا ده چې z conjugate is equal to z. یعنې زموږ چې کوم کمپلیکس نمبر دوه ځلې کنجوګیټ والو زموږ سره به هماغه کمپلیکس نمبر راکوي. نو راځو چې مخکې دا پروسیډ کړو یعنې پروف یې کړو. زموږ سره دی لیټ z is equal to a plus b iota. یعنې زموږ سره چې کوم دا z دا زموږ سره برابر دی a plus b iota. نو موږ واخیستلو z conjugate is equal to a plus b iota conjugate یعنې دوه ځلې به موږ کنجوګیټ والو. دا زموږ سره برابر شو z conjugate is equal to a minus b iota conjugate. یعنې که موږ دلته وګورو نو زموږ سره ایو کنجوګیټ نشته دی. دلته موږ صرف او صرف که موږ وګورو دلته زموږ سره ایو کنجوګیټ نشته دی. ایو کنجوګیټ موږ دلته واخیستلو یعنې زموږ سره چې کوم وګورو د ایمیجنري نمبر کوم ساین دی هغه چینج کړو. دلته زموږ سره پلس و دلته زموږ سره ماینس و. اټس مین موږ یو کنجوګیټ واخیستلو. نو اوس راځو چې دویم نمبر کوم کنجوګیټ دی هغه والو. زموږ سره z conjugate is equal to a plus b iota. یعنې موږ دویم نمبر کوم کنجوګیټ موږ واخیستلو دلته زموږ سره ماینس و دلته زموږ سره پلس شو. نو که موږ وګورو نو z is equal to a plus b iota و. دا زموږ سره z conjugate هم د a plus b iota برابر راځي. نو اټس مین زموږ سره لیفت هینډ ساید is equal to رائټ هینډ ساید برابر شو. یعنې دا زموږ سره پروف شو دا پراپرټي کومه دا z conjugate is equal to z. نو دا زموږ نن لیکچر و چې کوم پراپرټیز اف کنجوګیټ اینډ ماډولس ویلو. موږ نن په دې لیکچر کې چې کوم دوه پراپرټیز دي هغه ویلو. نو موږ دا روان په لیکچر کې به یو څو پراپرټیز نور دي هغه به هم موږ ډسکس کوو. والسلام.